السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موږ د ایکسل کورس چې کوم شروع کړی و نو په دې کې بیسیک فارمولې د سم فنکشن ایوریج پرسنټیج اف او د اف سره ګریډ او فیل پاس د شنې پوزیشن میکسیمم او مینیمم موږ معلوم کړي. راځئ چې د هغې یو پریکټیکل اگزامپل وکړو. ټول ناول به موږ لاړ شو او ایکسل به اوپن کړو. دې ځای ته به راشو نو موږ دا اول ویلو چې دا زموږ سره روی په خط باندې کالمونه دي او د رایټ سایډ نه دا روګانې دي. نو موږ به ډیټا د دې ځای نه یو سمپل ډیټا ولیکو. سټوډنټانو ډیټا به ولیکو چې دا نیم دی، د فادر نیم دی، اردو، انګلیش، میتھس او دا شانتې دا زموږ سره د سوشل سټډي obtain او ټوټل مارکس دا شانتې بیا زموږ سره پرسنټیج او دې نه بعد زموږ سره ریمارکس یا پاس فیل یا زموږ سره موږ دلته وایو چې ګریډ او دلته کې زموږ سره ریمارکس یا زموږ سره دا سوري دا ګریډ شو، دا پاس فیل شو او پوزیشن صحیح. دا خبرې به موږ معلوموو په دغې ټولو فارمولو باندې. نو د ټول ناول په موږ دلته کې ولیکو چې دا یو نیم دی، علي دی، لارې خان دی. اردو کې فار ایگزامپل دا نمبرې دي، په انګلیش کې دا دي، په میتھمیټکس کې دا دي، دې بل کې دا obtained مارکس موږ معلوموو. نو obtained چونکې د سم فارمولې سره راځي نو موږ به فارموله شروع کوو د is equal to sum او بیا به موږ هغه ځای ته وښیو چې کوم ځای کې مارکس وي لکه سی او 2 C2 نه مارکس شروع شوي دي او د F2 پورې تللي دي. F2 دا چې موږ کمپلیټ کړو نو دې ځای کې به زموږ سره ټوټل مارکس څه شي هغه جمع شي. بیا زموږ سره ټوټل مارکس چونکې د 100 پرچې دي 1 2 3 4 دي دا 400 راځي. بیا زموږ سره پرسنټیج معلوموو یا ایوریج خاص کر پرسنټیج موږ معلوموو is equal to obtained marks. نو obtained marks زموږ سره G2 دی، G2 divided by total marks H2 multiplied by 100. دا فارموله چې کله یوز شي نو ډایرکټ زموږ سره پرسنټیج معلوموي. بیا زموږ سره د ګریډ نه مخکې پاس فیل موږ معلوموو. نو فرض کړه زموږ سره اف فارموله په دواړو باندې چالو کېږي. نو فرض کړه زموږ سره د پاس فیل داسې مخکې کړو چې یاره چې د 40 نه بره نو دا به پاس وي، د دې نه لاندې نو دا به بیا فیل وي. نو دې سره به موږ اف فارموله استعمالوو. اوس زموږ سره مارکس چې دي په I2 کې دي، I2 کې کوم هغه چې دی پرسنټیج چې کوم دی زموږ سره په I2 کې دی. که I2 لاجیکل ټیسټ موږ ته وایي چې وښیه نو موږ وایي که I2 کې مارکس چې د 40 نه سیوا و دی به پاس وي. بیا به موږ دغه شانتې دا په دې کوټس کې بند کړو، په ډبل کوټس کې که د دې نه کم و موږ وایو چې دا به فیل. اوکې څنګه چې زه پریس کړم انټر ډایرکټلی به دی موږ ته وښیي چې دا پاس دی. موږ په 40 ویلي وو دی پاس دی. نور لاندې ګورو چې بیا چې زموږ سره د کم مارکس چې دي هغه راځي. د دې نه بعد زموږ سره په دې ځای کې موږ ګریډ معلوموو نو سیم فارموله به بیا استعمال شي اف. د اف نه بعد موږ لاجیکل ټیسټ شروع کړو چې دغه I2 چې کوم مارکس دی دا چې ګریټر دین آر ایکوال ټو 90 په دې ټیم کې زموږ سره A ګریډ یا زموږ سره A پلس ګریډ وي A پلس وي. بیا به دا اف شروع کړو که چېرته به زموږ سره I2 چې دی هغه ګریټر دین یا ایکوال ټو 80 مارکس وي 80 مارکس وي نو دی به زموږ سره بیا A ګریډ وي. دا شانتې که I2 کې زموږ سره مارکس دي هغه ایکوال ټو آر ګریټر دین 70 او زموږ سره صحیح 70 په دغه موقع باندې به دا چې دی زموږ سره B مارکس وي فرض کړه. دا شانتې F بیا زموږ سره موږ وګورو چې دا I2 کې چې کوم مارکس ګریټر دین آر 60 دي دې موقع باندې دا صحیح هغه C ګریډ او یا دې نه بعد F زموږ سره چې دا I2 مارکس ګریټر دین ایکوال ټو 50 دي په دې ټیم کې دا D ګریډ دې نه بعد زموږ سره F که دا زموږ سره چې دا I2 greater than or equal to 40 اوکې بیا دې زموږ سره E ګریډ کنه د دې نه علاوه
بیا دی اف ګریډ اوس چې څو پیرې موږ دا ایلس کولاو کړی دی څو پیرې چې مطلب ریکارډ سټارټ شوی دی نو 1 2 مثلا 3 ټایم 4 5 ټایم نو موږ دا ټایم کلوز کړو ریکارډ 1 2 3 4 5 6 ټایم دی تقریبا کولای شوی دی نو څو پیرې چې ریکارډ اوپن شوی دی سمال ریکارډ شوټه هغه موږ وایي کلوز کړو یا انټر پریس کړو you have entered so many arguments وګورئ چې په فارمولا کې څه مسله ده too many arguments to this function موږ چېرته ایرر کړی دی نو موږ راشو دې ځای کې دا صحیح دی A ګریډ بیا زموږ سره په دې ځای کې موږ فارمولا ایرر کړې ده که تاسو وګورئ I2 موږ ویلی دی خو موږ چې دې ځای کې نه سټارټ نه دی کړی نو دا سره دا I2 کې مارکس موږ کړی وو فارمولا چې یې را کړی وو دا سیم فارمولا به ټوټل څه شي هغه ولیکلی شي بیا به موږ انټر پریس د A ګریډ چې دی هغه دې فارمولې په تر باندې زموږ سره څه شي راشي دې فارمولې په تر باندې دا زموږ سره ګریډ معلوم کړي اوکې A ګریډ به شي بیا زموږ سره پوزیشن موږ معلومو فرض کړه زموږ سره په فیوچر کې دا سټوډنټس دي یا موږ دا کاپي کړو دا ټول سټوډنټان دي مارکس چې دا کاپي کړو فرض کړه زموږ سره دا دي 157 students فرض کړه دې کې زه یو مارکس چې دی هغه اپډیټ کړم زه وایم چې دا د 20 نمبر یا د 10 نه دې مارکس 2 1 2 3 سیریل وایز انګلیش مارکس لاړ شي چې موږ دلته ګوتې اپډیټ باندې کې مارکس میلاو شي چې ټول چینج وي د ځکه په رالم په سیریل کې رالم سیریل مطلب دغه ځای نه راشم سیریل بیا اپلای کړم بیا به 100 نمبر لاړ شي موږ به کنټرول کړو چې کوم ځای نه 100 نکړلی دې ځای نه دا به موږ سمپل دا راولو صحیح چې دا مارکس چینج شي او دا مارکس په کاپي کړم دا مارکس چې کاپي کړم نو دلته کې چې کوم ځای باندې سلیکشن راشي چې په دې ځای کې پورې چې دی هم چینج شي دا به هم چینج شي چې ډیفرنٹ مارکس راشي او دلته کې به 50 دې ځای کې به ولګوم 50 او بیا به دغه ځای کې نه دا ښکته راولم ځای پورې به 50 راشي نو دا مارکس په دې باندې ډیفرنٹ شي دلته کې فرض کړه 60 مارکس به راشي زه هم چې دې ځای کې پورې دا 60 مارکس شي دا کاپي شي او دلته کې هم ځینې ځایونو کې دا څه شي هغه 60 مارکس راشي دې سره به دا ټوټل چینج شي تاسو خیال وکړئ مارکس په ټوټل چینج شوي ګریډ هم چینج شو بس دا فارمولا موږ ټول یوز کړي نو تاسو وګورئ چې دا ګریډ موږ ډایرکټ معلومول غواړو نو یا موږ داسې راشو ډریګ کړو یا موږ دلته ډبل کلیک وکړو په دې باندې نو ټوټل ته به مارکس چې سیم را روان دي په ځینې ځای کې د هغې وجه دا ده چې زموږ سره دا فارمولا چې ده هغه سیم ده نو خیر دی موږ به ځینې ځایونو کې چینج کړو دلته به یې 44 کړو 45 46 43 3 33 23 چې دا مارکس دی بل نه څه شي چینج شي او دا شان کې په خطه باندې موږ مختلف ډیفرنٹ مارکس موږ سره هغه ولګول د دې ځای کې هم یو شانتي دي خیر موږ به ټرای کوو چې دومره شي چې تاسو په هغې باندې ډایرکټ پوه شئ دا ډېر سټوډنټان دي او د هغو ډېر مارکس دي ټوټل موږ راویسته دا ډبل کلیک په دې باندې وکړم دا ټوټل 400 مارکس دي پرسنټیج باندې ډبل کلیک وکړم نو ټول پرسنټیج به معلوم شي بیا د هغې نه ګریډ دا معلوم شي ډبل کلیک وکړم یو ډیفرنٹ ګریډ به معلوم شي اے بي سی کوم چې موږ واضح کړی پاس فیل به معلوم شي دې کې اکثر سټوډنټ پاس وي د هغې وجه دا ده چې زموږ سره مارکس 33 40 نمبره دي فرض کړه زه دې ځای کې چینجز وکړم دا مارکس چینج کړم دا چینج کړم دا چینج کړم تاسو خیال وکړئ اف ګریډ ته لاړ شو دی څه شو هغه فیل شو بیا موږ دې د کلرز هم ورکولی شو چې پاس څنګه کلر پوزیشن معلوموو د پوزیشن لپاره فارمولا دا ده چې موږ په دې باندې یوز کړو موږ از ایکول ټو rank.EQ او فارمولا به استعمال کړو موږ ورته وښیو چې زموږ رینک چې دی هغه د پرسنټیج I2 نه شروع کیږي بیا به موږ ولګو ریفرنس ورکړو موږ به کوشش کوو چې ډالر ساین ریفرنس موږ په ډالر ساین کې لګوو ډالر ساین I ډالر ساین 2 کولون بیا هم سره ډالر ساین I ډالر ساین نو 157 I think چې هغه لاست ون 157 دا هغې لاست رینک او دا بریکټ به موږ کلوز څنګه موږ اینډ کړو نو دا کس چې دی نو 144 نمبر راغلی که زه کلیک کړم نو دې کې مختلف نمبر تاسو ته راشي دا ډېر کسان په 1 نمبر ځکه دي چې د دې مارکس چې دي هغه یو شانتي دي فرض کړه
دا چینج کوم 77 شي د نمبر چینج شو د نمبر هم چینج شو 53 ته راغلی دا هم چینج شو فرض کړه دا 22 23 مختلف نمبر یې چینج شو دا ډېر پکې په 1 نمبر باندې بس چې څومره ډېر یو شان دي په یو 1 نمبر بیا په 2 نمبر دغسې طریقه باندې دا زموږ سره هغې پوزیشن معلوم شو موږ اوس وایو چې په دې کې میکزیمم پرسنټیج چې دی هغه څومره دی میکزیمم پرسنټیج نو ام ای ایکس معلوم کړم او یو به ام ای ان minimum او maximum percentage نو is equal to max یو فارموله ده هغه راوالم او په زه به وایم چې په I2 کې د I2 نه والا د I2 د I157 پورې چې کوم رینج دی دې کې ټول maximum marks دي هغه 92 دي اوکې بل د سیم فارموله ده چې minimum marks په هغې کې معلوم شي نو به زه وایم چې I2 د I2 نه والا د I157 پورې 157 لاست نو هغې کې minimum marks دي په پرسنټیج لیول باندې 21 مارکس دي نو امید لرم تاسو به په دې خبرو باندې پوهېدلي یئ چې ننني ټاپک کې مونږ دا فارمولې چې کومې ټوټل مونږ څه کړي هغه یوز کړي سم هم یوز کړو ایوریج هم یوز کړو پرسنټیج هم معلوم کړو پاس فیل ګریډ او دغسې رینک او دغسې میکسیمم مینیمم دا هم سره د یو سکول یا د یو ادارې چې کوم ټوټل هغه ریزلټ وي هغه مونږ په دې سره معلومولی شو مننه دا وګورئ او ټرای وکړئ